السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم تاسو ورور تاسو ملګری طاهر خان یو کویک شارټ غونډه کې میسج سره شیر کوم. اواز مونږ ویډیو کړی و د جنید خان د ثوابي چې کوم روډ به درکه شوی دی په سعودي عرب کې. په هغې باندې ډېرو ملګرو ریسپانس راکړو. هغه ورور یې دا خبرې کړې وه چې کوم ملګري ورسره حج لیدلي وو هغوی چې لاره کې بېهوشه شوی دی او زموږ نه پاتې شوی چا څه میسج ورکړی چا څه میسج ورکړی. خو اوس د یو ډېر اهم میسج ما ته راغی. هغه ستاسو سره شیر کوم. یو کس ملاقات شوی د جنید سره یو نیم کال مخکې. دا میسج تاسو واورئ د هغې نه پس ګپ لګوو. جزاک الله خیر ورور، الله دې خوشحاله کړه. بس دغه منډه تړلو وه، هغه مور انتظار کوي او که دا خوشخبري وشي چې یاره دونه هم پته ولګي چې دا سړی ژوندی دی که نه او په جیل کې دی مې، خو بس دا ده چې د هغه مور زړه ته به سکون میلاو شي که نه. هغه غریب ته دا هم پته نشته چې دی مړ دی او که ژوندی دی. که موږ د صرف دا انفارمیشن کنفرم شي چې او یاره دا ژوندی دی، دی په پلانکې جیل کې دی، دی روغ دی، سزا پې ختلې ده، څه په جرم کې دی، نو دا چې بیا به هم د هغو تسلي وشي چې یار بچی م روغ دی، ژوندی دی، په جیل کې دی. نو بس دا به د غټه مهرباني د هغې مور سره وروره او زموږ دعاګانې به سره بس چې سم انفارمیشن درته راځي زما سره شیر کوه. ټیک ده وروره؟ او دا ما لیدلی 100% زه به دې شور یم چې انشاءالله روغ دی. که په دې 2 کالو تقریبا به دې 1 کال او 9 میاشتو کې خدای مکه بل څه چل شوی نو نشم ویلی. او د دغه ټیم پورې خو دا ژوندی و. زه چې راتلم کله نو زما به سمت شو نو زه راتلم. دا ما ښه په خپله پرې خپلو سترګو لیدلی، په مستشفه کې ما لیدلی و. چونکې ښه تاسو ته پته ده چې هلته د پولیسو د مخې سړی خبرې نشي کولی، نو په دې وجه دومره دغه مې ورسره خو صرف دومره معلومات یا تپوس یو بل نه وکړي چې کوم ځای او څنګه چل دی کیس دې سره یې که نه. زوړ جیل دی چې کوم جیلیان راوړي دي رور مې نو هلته موبایل نشته، موبایل سیسټم هر څه بند کړي دي او دغې ورته لګولی دی. هغه څه نوم ورته یې نوم یې رانه هېر شو. نو ما سره چې کوم ملګري وو هغوی سره زه رابطه کې یم، نو زه رابطه کوم. د جلاله زما یو ملګری ډېر نږدې هلته زموږ د پاکستانو مشر و جیل کې. زه د هغه نه لږ معلومات راخلم، نو که هغه ما سره میلاو شو په هره طریقه نو انشاءالله چې زه ترتیب برابروم تاسو ته نمبر در سینډ کوم، نو بیا به د هغه سره تاسو رابطه وکړو. طاهر بھائی دا 8مه جنه ده په الهر نوې جنه جیل کې په بي کې و، په اے کې نه و، په بي کې و، الف با چې ورته وایي با کې و. او اوس زما په خیال چې غونډ پاکستاني چې دی نو د نوي جیل نه راوړي زوړ جیل ته الخیر. چې میسج تاسو واورېدو د دې خبر نه دا ثابتېږي چې جنید خان د خیره ژوندی دی. یو نیم کال مخکې هغه په جیل کې و. پته چې څه کیس ته وجي نه هغه دغه جیل ته تللی. خو دغې ټولو پوښتنو ته وایم کم د دې جیل دا نوم چې تاسو واورېدو، د دې زګي دا نوم تاسو واورېدو، خاص کر سفاره پاکستان ته هم دا میسج دی که پښتانه پکې د چا زوی دی هغه مور یې انتظار کوي، نو د دې جیل معلومات یې وکړي چې یو نیم کال مخکې جنید دلته و. شاید دا دغلته کې شته یا نشته، د سفارې ذمواري ده، زموږ د وزیرانو ذمواري ده د هغه مور اوښکي چې باز تاسو ټولو خلکو لیدلی دي. د هغې بچي د ژوند سوال دی، د هغه مور د ژوند سوال دی. نو برای کرم دونه انفارمیشن موږ ته راغله. نور هم موږ انشاءالله کوشش کوو چې زر تر زر د هغې څه نور انفارمیشن راغله به ستاسو سره شیر کوم. او زموږ برپور امید دی انشاءالله چې زر تر زر به د جنید پته لګي او زر تر زر الله دې وکړي، الله دې وکړي چې روغ رمټ خپلې مور ته راشي. ډېره مننه.